خبره ختمه اوس دغه جینۍ ده واده ټولو خلکو ما ته ویللی چې دا یا عزت جینۍ ده څونه ښه جینۍ ده مه کوه ولې ولا په دې سوشل میډیا کې مه ګنده کوه مال بیګ ریسپیکټ لا ښه خبره ده اولې زه په عزت خفه کېږم بیا پې دا نور خفه کېږي که دا ته پې نه خفه کېږي او زه پې خفه نه شم د یو چا په عزت خفه نه شي زما ستا زما او ستا په عزت باندې سبا څوک نه خفه کېږي هغه دومره یو ساده طبعه جینۍ ده ولا کې لیکونه اوسه پورې کړي دي خپل زه ویم که نه که دغونه یو جینۍ را شي دوه کاله خواري وکړي ولا که ورته دغونه کسان کښېني هغه صادقه وه نیت نه صفا وه د هغه د هغه خبرو د انداز نه ولا که زما پسې کب خوښېدل ډېره ښه جینۍ وه او زه ورته اوس هم ویم بیا م زما واز اوري لایق کښې ناسته به صحیح ده اول خو خپل عزت وساته کور کښې کښېنه ښه په دننه وه او که بیا لایق را تللې د یوې جینۍ کښې مې سره را شه خپل موج او مستي وکړه دوه درې خبرې وکړه نیمه ګنټه ګنټه لایق را شه بند کړه بېرته ځه